بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده لا شريك له، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده، أما بعد. محترم سامعين الكرام، استاذ العلم كده چې غیر مقلدین حضرات نن سبا انتهائی زیات په تعصب، په جهالت او د خیانت نه ډک قدمونه دی اږدي، او د عظیم مبلغین، عظیم مسلمانان، علماء دیوبند، نور الله وجوههم یوم القیامه وکثر الله امثالهم، د دوی غوندې پاک باز شخصیاتو باندې هم د کفر او د شرک فتوی لګی، العیاذ بالله ثم العیاذ بالله. چونکه بیا برا شو د غیر مقلدین او د کور نه چې علماء دیوبند مقام څه دی، علماء دیوبند کم کم شخصیاتو نمونه دي، هغه زموږ بل درس کې ان شاء الله رحمن په دې باندې ورانا واچو د الله په توفیق امداد سره. زموږ دلته کې نن موضوع چې کومه ده، هغه دا چې عزت الله د خپلو مشرانو، عزت الله د خپلو د مشرانو په اصول سره کافر دی. دا یاد ساتي، مونږ ورته کافر نه وایو، مونږ ورته مشرک نه وایو، بلکې مونږ دا وایو چې عزت الله د خپلو مشرانو د اصول ما تحت کافر دی. فلهذا عزت الله دې د خپل ایمان دفاع کی، او پرون هم د ګروپ نه چې کومه ده دي بار بار تښتېدلې ده همدې طرف ته، و مونږ ورله توجه راګرځوله چې راشه ته خو د علماء دیوبند باندې دي د کفر او د شرک فتوی ورکې، خو د الله پاک هم قدرت کامله ته ګوره چې هغه هم چې کومه ده ستا دپاره اسباب مهیا کړل. واقع د بخاري شریف کوم حدیث چې دی د هغې مصداق م پرون وکتو چې من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب، نو دا چې کومه ده د دې بالکل مونږ مظاهره او مشاهده م وکړله، هغه فتوه چې کومه ده په عزت الله باندې راګرځېدله. دلته کې پرون عزت الله دا چند خبرې کړې، دا یو خبرې کړې وه، دا ګڼ خبرې کړې وې، دا هغې نه به مونږ نن دغه دې درس کې انشاء الله الرحمن صرف دا یو خبر راچو چې د عزت الله دې د خپل ایمان دفاع کی، دې د خپل مشرانو د اصولو ما تحت دې کافر دی. هغه تفصیل د دې خبرې دا دی چې پرون دې دا خبره کړې وه چې علماء دیوبند عقایدو مشرکان عقاید دي، مشرکین دي، العیاذ بالله ثم العیاذ بالله، نقل کفر کفر نه باشد. هغه دا خبره ورکړې وه چې علماء دیوبند ته دې د کفر او د شرک نسبت ورکړو، دا صرف د ده خصوصیت نه دی، بلکې صرف د دې د خبرې د تایید دپاره یو دوه درې حوالې نور هم ورکوم چې دا خبره پخه شي چې دی علماء دیوبند ته د شرک او د ګمراهۍ فتوی دي ورکړي دي. دا صرف د عزت الله خصوصیت نه دی، بلکې د دې مندرجه ذیل علماء غیر مقلدین د دې هم دا عادت دی. اول وګوره، د دې د عزت الله خبره خو تاسو بله ورځ اورېدلې وه، اوس د نورو غیر مقلدینو چې کومه دی هغه فتوی هم وګورئ په علماء احناف باندې. دا ما سره د امین الله کتاب دی، حقیقت التقلید، اردو کې دی، پښتو کې هم شته دی. دی وایي په صفحه نمبر 253 کې، علماء احناف ته چې کومه دی د نن سبا کم مدرسین حضرات اهل العلم حضرات، وګوره مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتو هم، یا دغه سي مختلف څومره لوی لوی شيوخ چې دي د دې متعلق ګورې دي سوي علماء مقلدین متعلق دي وي. وي مقلدین کی دوسری قسم کا حکم، وي دوسری قسم ان مقلدین کی ہے جو جاہل ہے، اور جاہل دو طرح کے ہوتے ہیں، یہ وہ مقلدین ہیں جنہیں اللہ تعالی نے علم کے اسباب عطا فرمائے ہیں. گورے دوس هغه مدرسین حضرت فرمایي چې زموږ کم په مدرسو کې کم مدرسین دي، بیا وی ان کی دینی صلاحیت سلامت ہے اور تحقیق کے ذریعے تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں بے شک، قرآن و حدیث کے معانی کو بھی سمجھتے ہیں بے شک، اس کے علاوہ ان کے پاس تحقیق اور مطالعہ کے لیے کتب کے انبار بھی لگے ہوئے ہیں اور حصول کتب پر بھی قادر ہے، لیکن پھر بھی کسی ایک امام کی تقلید کو مضبوطی کے ساتھ
اپنائے ہوئے تقلید کی شاہراہ پر گامزن رہ کر تحقیق کی مشقت اور تکلیف سے رائے فرار اختیار کر رہے ہیں، تو اس قسم کے مقلدین کا حکم یہ ہے کہ یہ فاسق ہے۔ گورے مدرسین و نے فتوی کئی کہ یہ فاسق ہے، جبکہ ان کے کفر میں علماء کے دو قول ہے واجوا وی دا علماء دو قول دی دا غیر مقلدین و دا علماء وی دو قول دی دا دی پا کفر کے، وی جن میں سے راجح یہ ہے کہ یہ فاسق تو یقینا ہے لیکن ان کے کفر میں شک ہے العیاذ باللہ۔ امین اللہ وی چکم مدرسین حضرات تھی کتابون ام ورسر اشترے او علم ام ورسر اشترے وی دی خو فاسقین خو یقینا دی و پا کفر کے دو قول دی، وی پا دویم قول کے چکم ارے زاغ راجح کوم چکم دا دی پا کفر کی وی شک دی، یعنی خبر دا شک نا بہر نرا کفر کی لا شک دے۔ ندا کم ذراتی بیا وی وی اس قسم کے مقلدین آج کے دور میں اہل العلم و تدریس کی صورت میں بکثرت موجود ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ، دا صفحہ 253 و 254 حقیقت التقلید دا گور دا دا امین اللہ دا خبر مخدر علی چی دی وی چی فاسقین یقیناً دے و پا کفر کے ہم کلام شترے دو علماء کرام مختلف راگانی دی دو قسم علماء چی راجح پاکی زمان پنیز دا چی کفر کے شک دے نو کفر تا یعنی قریب خبر دا دا راشے دوی مخبرات دوی محوالا وارے چی دی مقلدین تا مشرکین ویلی العیاذ باللہ۔ دا سی دوی محوالا ما سری دا مولانا ابو شکور عبدالقادر حساری دا دی کتاب دی راسرا سیاحت الجنان بمناکحت اہل الایمان، پا دی کے صفحہ نمبر 5 کے دی لکلی دی، صفحہ نمبر 4 نے تفصیلا خبر روان دا زمان اخپل مطلوب عبارت چی ترین رالو صفحہ نمبر 5 کے دی وی مقلدین حنفیہ کے ہر دو فرق دیوبندی اور بریلوی بلا شبہ گمراہ ہے اور اہل حدیث جیسے مسلمان نہیں ہے۔ بیا لان دی رازی وی لکوی دیوبندیان و بریلیان، بریلیان کوئی سا خبر نشتا خود دیوبندیان وی بلا شبہ وی دسار شبہ پکی نشتا دے چی گمراہ خلق دیا، گمراہ دا دیر عام وسیع لفظ دے چی دا کافرانو تا ہم چی کم دے دا شاملی گی، بلکہ دا عبداللہ روپڑی صاحب خپل کتاب کی لکلی دے علماء ربانی اور حکومت پاغی کی آدم علیہ السلام تا ہم اغلی کلی دی چی دی گمراہ والا عیاذ باللہ ثم العیاذ باللہ، بلکہ بلیو کتاب ہم را سرے دی پاغی کی ہم غیر مقلدین ویلے چی آدم علیہ السلام شرک کلے دی العیاذ باللہ۔ بہرحال دقا حساری سے پدق صفحہ نمبر 5 کی لان دی بیاوئی وی خواست تو جانتے ہیں، میں عوام کی خاطر کچھ عرض کرتا ہوں کہ مقلدین موجودہ 10 وجہ سے گمراہ اور فرقہ ناجیہ سے خارج ہے جن سے مناکحت جائز نہیں ہے۔ وی خواست خوپی گی خدا عوام خاطر ویم چی مقلدین پلس وجوہات سر گمراہ دا فرقہ ناجیہ نا خارج دی چی دا دی دا وجہ ناور سر نکاہ ہم جائز ندا العیاذ باللہ۔ دا سی بیا پا صفحہ نمبر 10 کے وئی وی اب غور کرو خپل غیر مقلدینو تا وئی اب غور کرو کہ کتنے قسم کے حنفی دنیا میں موجود ہے، آل حدیث کی کیسی بے غیرتی اور بے شرمی ہے واجوا، دا خو حقیقت تے وی کیسے بے غیرتی اور بے شرمی ہے کہ ان سب فرقوں کو گمراہ بھی جانتے ہیں پھر ان سے مناکحت بھی کرتے ہیں جبکہ یہ مشرک اور بدعاتی ہے اللہ اکبر، تو پھر ان سے محبت کی مجالست اور مناکحت کس طرح روا ہو سکتی ہے، کچھ غیرت سے جواب دو۔ شاباس علی دیسو فرق اخپل کسانو توئی چب احناف دا مشرکین و بدعاتیان دیا لعیذ باللہ، او اے علی دیسو تاسو سمر بی غیرت و بی شرم خلق چتاس دیل اخپل خزی ورکوی، اللہ اکبر کبیرہ۔ صفحہ نمبر 10 بیارازے دا سی صفحہ نمبر 15 کی سوئی وی حنفیوں کے عقائد و عمال ذکر کر کے ہم ثابت کر چکے ہیں کہ وہ مشرک اور بدعاتی ہے العیاذ باللہ ثم العیاذ باللہ، اور بدعاتی کے بارے میں حدیث سے ثابت ہے کہ وہ اسلام سے اس طرح نکل جاتا ہے جس طرح آٹے سے بال نکل جاتا ہے۔ جب قرآن و حدیث سے ثابت ہو گیا کہ مشرکین کو نکاح نہ دو
اور مشرک عورتوں کو نکاح کرو تو پھر اور نہ مشرک عورتوں کو نکاح کرو تو پھر اس زمانے کے مدعیان عمل بالحدیث کس منہ سے اہل حدیث بنے ہیں جو اہل بدعت حنفی مذہب والوں کو اپنے لڑکیاں دے رہے ہیں. صفحہ نمبر 15. اللہ اکبر. یہ ٹول خبر خلاصہ دا شو چی دی وہی چی احناف چی کم دے دیو بندیان دی مشرکین دی العیاذ باللہ ثم العیاذ باللہ نقل کفر کفر نباشد. خجی دا حوالہ خود عبدالقادر اس برا شبل یو رئیس ندوی غیر مقلد هغه هم ډیر ډیر تعصب نکار اغسته دی دیوبندی حضراتو ته چې کومه د کفر او د شرک نسبت کړی دی. هما سره بل کتاب دی مجموعه مقالات پر سلفی تحقیقی جایزه کتاب. په دې کې غیر مقلد رئیس ندوی د غیر مقلدینو مشهور شیخ الحدیث ته په جامعه سلفیه بنارس کې اوس وفات شو. په هغې کې صفحه نمبر 823 کې دیلی کې دغه د غیر مقلدینو شیخ الحدیث او مناظر وی دیوبندیا اور ان کے خلفاء ایسے مشرک و کفار ہے جنہیں الی آخری العیاذ باللہ نوی چې دیوبندیان دا داسې مشرکین او کفار دي. بیا ورپسې نوره مخکې خبره چلولې ده. وګوره دلته هم د مشرکینو د کفارو نسبت وکړه. صفحه نمبر 823 دا بیا بله صفحه راسری ده. صفحه نمبر 933 صفحہ نمبر 932 دعوی وہ یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ تقلید و ابی حنیفہ تا کے مدعی دیوبندیہ اور ان کے خلفاء مقلدین مشرکین و کفار کیوں بنے ہوئے ہیں. العیاذ باللہ ثم العیاذ باللہ چولی دی مشرکین دل تک ہم دا مشرک و دا کفار و نسبت ورتا دی اکو دا ہم دیر دیر عجیب خبر دا چې دلته هم ورته د کفارو او د شرک نسبت وکړو. زموږ د ټولو خبرو خلاصه دا شوه چې دیوبندیانو ته دي مشرکین او کفار ورته دي وایي العیاذ بالله. بلکې نورې حوالې خو هم رانه پاتې شوې او هغه مې قصدن پرېښودلې چې دی وایي چې د دې مساجدو کې به هم مونځونه نه کوې د دې په مساجدو کې به هم مونځونه نه کوې که دې له چا چنده ورکړه هغه زکات ورکړه هغه زکات هم نه دی ادا شوې. دا په دې اقامت المیزان کې د خنور حوالې نور کوم خبره ډیر وګدیږي. نو یو پهلو دا شو چې دی وای چې دیو بندیان مشرکین او کفار دی العیاذ بالله. اوس د دې برعکس دویم رخ هغه هم ملاحظه کې بعونه تعالی خجی دا خو یو رخ د غیر مقلدین چې کفار او د شرک نسبت کوي اوس د دویم رخ ته راش. پر دویم رخ کې خپل د غیر مقلدینو مشرانو سوی دی وی چې دیو بندیان مسلمانان او موحدین خو پرېږي دا لری خبره چې په سنت کې هم داخل دی. الحمدلله الفضل ما شهدت به الاعداء دا ما سری دی د امین الله پشاوري غیر مقلد داغه د ترزوی حکیم ابو عمر سمیع الله چې نن سبا دا د امین الله د مدرسه کې شیخ الحدیث دی د امین الله په مسند باندې چې کومه دی فائز او فائق دی پی التك من الله پزیدی اوس التک دی درس ورکی درس حدیث او خطیب هم دغه په مسجد کې خطیب هم دی دغه ابو عمر سمی الله غیر مقلد په خپل کتاب کې لیکلی دی د سلور امامان مذهب پای کې لیکلی دی. صفحه نمبر 157 ویدیوبان علما او چاغی د اسلام او د اسلام او توحید او د سنت د پاره ډیر خدمت کړی دی او د انګریزانو په خلاف جهاد کړی دی. الله اکبر الحمدلله. نو دیوبندیان علماء د اسلام او توحید او سنت د پاره ډیر خدمت کړی دی. دا صفحه نمبر 157 مختصر اختصار سره کار عالم زرزر د حوالی یو یا دو حوالی ویم نور حوالی پرېږدم چې دا زموږ د بحث اوږد نشي. دا ما سره بل د غیر مقلدینو مجتهد العصر او محدث العصر مفتی حافظ عبدالله محدث روپړی دا ما سره د کتاب فتاوا الحدیث جلد اول صفحه نمبر 6 دی وی وی احناف دیوبندی اهل سنت میں شامل ہے. اهل سنت میں شامل اگر کوئی دیوبندی کے پیچھے نماز پڑھ لے تو ہو جائے گی. دا صفحہ نمبر 6 واجی وا اس گھر کو آگ لگی گر ہی کے چراغ سے دا ما سر بل کتاب دے دا ڈاکٹر شفیق الرحمن لکھلے دے. عجیبہ خبر دا دا چی پدی بانے تقاریز تقریز چکم دے عبدالسلام رستمی سے پکڑے دے رفیق سری پکڑے دے عبدالرشید ازہری پکڑے دے عبدالعزیز نورستانی پی تقریز کڑے دے واجی وا دا گورا
چار چاند لگے ہوئے ہیں اس کتاب پہ. نو دی وہی پخپل کتاب آل سنت کا منحج تعامل صفحہ نمبر 292 آغا ہم دقا حوالہ راغش تیرا وہی احناف دیوبندی آل سنت میں شامل ہے. احناف دیوبندیان و پال سنت کے شامل دی آل اسلام خلری خبرہ وہی پال سنت کے ہم چکم دے شامل دی دا صفحہ نمبر 292 دا سراش بلیو کتاب بلیو کتاب ما سر دا دے فتاوہ علماء حدیث جل نمبر 12 صفحہ نمبر 9 دے وئی علماء سنت کے دو گروہ ہمارے سامنے ہیں. ایک علماء حدیث دوم علماء فقہ یعنی حنفیہ کرام. اور حنفیہ دو بڑے حصوں میں منقسم ہے کہ وہ گروہ جن کو اصطلاح دیوبندی کہا جاتا ہے الہ آخری ہی انہوں دے وئی چاہل سنت کے دو گروہ دو ڈل شاملی دی یو آل حدیث اور دویم حنفیان دیوبندیان. نویتا سخدا علیہ السلام پا بارک خبرہ کوئے وی دی پا علیہ سنت کے ام داخل دی فتوہ علم حدیث جل نمبر 12 صفحہ نمبر دے والا 9 ورپسی بیا راشد آئیو حوال بل ذکر کوم دا خپل خبرہ اختتام ترسوم دا ما سر بل کتاب دے دا سنولا مرد سری آبا سوی لے وی مولانا محمود الحسن صاحب اللہ اکبر دا دیوبند دا مدرسی مشہور شیخ الحدیث او رئیس آغی آدھی ندوی میں مولانا محمود الحسن اصل کی محمود الحسن دا نمم غلط دے محمود حسن دے بدون الف لام مولانا محمود الحسن استاد العلوم والحدیث میرے شیخ الحدیث دے امرت سری سوی محمود الحسن دیو بندی رحم اللہ داو زمان شیخ الحدیث او دیو بند کی سند امتحان میرے لئے باعث فخر میرے پاس موجود ہے وار غیر مقلدین دیو بند سند چکم دے دا زمان دا پر دا باعث فخر دے ما سری موجود دے اگر آقا خب پی فخر کوانن دیر کفر دا شرک فتوی ورکی محترمو زمان تا دو پیولو مان تا مخترالل چی غیر مقلدین دیو بندیان تا مشرکین وی لالا عزب اللہ بل طرف تا مشرکی آل اسلام مسلمانان خلر خبر چوی پا آل سنت کے ہم داخل دی نو دا دو خبر مان تا مخترالل اس راشے اس دا غیر مقلدین دا پارا جال دی وی ما سرا دا فتاوہ حساریہ دے دی کی وی وی فرقہ غالیہ مبتدعین دا دی دا غقی تعریف کی وی فرقہ غالیہ سے مراد وہ فرقہ ہے وہ فرقہ جو علماء آل حق مثلا گورا دا غیر مقلد ہوئی وی فرقہ غالیہ مبتدی آغا خلق دیئے چو علماء آل حق مثلا حضرت مولانا اسماعیل مرہوم شہید وغیرہ کی تکفیر کرتا ہے علماء آل حدیث و علماء دیوبن و علماء عرب نجد و حجاز وغیرہ کو کافر کہتا ہے ان کو اپنے اسلام کی فکر کرنی چاہیے ایسے لوگوں کے کفر میں آل حق میں سے کسی کو بھی شک نہیں ہے دیوئی چی کم خلق علماء آل حدیث تا یا علماء دیوبند تا وار عزت اللہ تا تز مخاطب میں تی خب غور و فکر و سوچ سمجھ سرے دا خبر بار بار وارا وی سوک چی علماء دیوبند تا کافر وی لکد عزت اللہ پشان نسوی ان کو اپنے اسلام کی فکر کرنی چاہیے وی آغی تدخ پل دے اسلام فکر کول پکار دی ایسے لوگوں کے کفر میں آل حق میں کسی کو بھی شک نہیں ہے اللہ اکبر دماکی تگورا وی سوک چو علم دیوبند تکافر وی ددی پا خپل پا دی کفر کی اس قسم شک نشتا دے آل حق ولی وی بلکہ اصول شرعی یہ ہے کہ جو شخص دا یو حوالہ شوا دا یو خبر شوا دیتے پوری چی سوک دیوبندیانو تا کافر وی دا اغی دی خپل پا کفر کے شک نشتر فلی حاضر اکم حوالیم چویلی سر دی عزت اللہ دا دی پا کفر کے شک نشتر دی مشر وی داور تمونگنو وی عزت اللہ دا خپل ایمان دفاع دیو کا یو طریقہ دویم توڑ دویم خبر دادا چی دی وی چی اصول شرعی یہ ہے کہ جو شخص دستور شرعی کی روح سے مومن ہے اس کو مومن کہنا اور اعتقاد رکھنا فرض ہے ویچی کم یو کس مومین وی نتی تبا مومین ویل دا دی اعتقاد ساتل وی دا فرض دی اول حوالی مورکل لی دا دوی میں چی دی پالی سنت کی داخل دی علی اسلام کی خود بخود داخل دی دیو بندیان دا غیر مقلدین ونم دا حوالی پیش کی اس دا دی اعتقاد ساتل وی دا فرض دی دا غیر مقلد وی وی جو شخص بروی قیدہ کتاب السنت کافر ہو اس کو کافر کہنا اور جاننا فرض دی چی کم کس کافر نواغی تبا کافر بیاوی
نبيوي جو شخص مومن کو بلا وجہ بغیر شرعی دلیل کے کافر کہے یا جانے وہ خود کافر ہے اللہ اکبر چکم یو مسلمان تتا کافر وی لے لکہ دیوبان حوالیم ور کرلی چی دیوبندیان تا خپل غیر مقلدین خپل دیوبندیان تا اہل سنت مسلمانان وی لی بیاوی چی دیتا سو کافر وی وہ خود کافر ہے او جو شخص کسی قطعی کافر کو مومن کہے او بیا چی کافر تا مومن وی لی دا دویم روخ اول بر روخ براوالو چی دی مونگ تا کافر و مشرکین و نسبت کرده دی سرد عزت اللہ وی چی کمونگا کافر شو نتا مونگ تا مومن نسبت سنگ کرده دی لکا دی دویم روخ کی حوالی مور کرده نو دی تا مومن دی سلویل وی جو شخص کسی قطعی کافر کو مومن کہے یا جانے وہ خود ہی کافر ہے اللہ اکبر خبر سفار ہوا تلا کچر دا مونگا مومنانیو تا مونگ تا کفر شرک نسبت سنگ کرده عزت اللہ سرد دی نور مشرانو دی تا مونږ مؤمنانو په او تار باندې د کفر فتوی ورکړ ته په خپل اصول او قاعده مطابق ته کافر او خاطر ولې چې مسلمان تر کافر ولې ویل دي که چېرته مونږ وو کافر العیاذ بالله الله دې نه کې خدا خاصه فرضي او مثال در کوم که مونږ یو کافر او مشرکین العیاذ بالله لکه چې تا مو ویل استاد چن نور حوالی من پیش کړو چې مونږ کافر شو ستا دي بعضو مشرانو ول ویل دي چې دا دیوبندیان چې کوم دی علی اسلام خو پرېږده د پالې سنت کې هم داخل دي نو تا کافر ته مسلمان ولی ویل ستا مشران کافران شو یا ته د خپل ایمان دفاع کا یا د خپل مشرانو دفاع کا یا دا ګوره دا خپل د غیر مقلدیت بدون اجتهاد دا کرتوت او دا ثمرو دا نتیجه ده چې نن پکې دغه عزت الله راګیر شو خلاصه مې دا شوه د بحث چې ای عزت الله راشه د خپل ایمان دفاع دی وکا او یادی د خپل مشران د کفر د کند نه چې کوم دی او کاګه یو هو پکې پروت یا چې هر یو نو د تعین د پاره عزت الله راشه او تعین پکې وکړه چې تخپل پکې ډوب شوي کستا مشران دغه د واده گمراهی کې او د واده په کفر کې چې کوم دی ډوب شوي دي چې موږ هم را روکاګلو کې سره معاونت او امداد د سره وکړو.